پښتون ډیجیټل کتونکو د بره دیر نه ناصر زاده یم. د تیرو 3-4 ورځو راسي د بره دیر په مختلف علاقو کې د وقفې سره د بارانونو سلسله چې کومه ده هغه جاري ده. تر دې دمه پورې دلته بارانونه وریږي. د بارانونو په وجه باندې یو طرف ته موسم چې دی نو هغه خوشګوار شوی دی، نو بل طرف ته چې کله تیز بارانونه وشي نو کوم دریای پنجکوړه دی یا واړه سیندونه دي یا دغه شانتې خوړګۍ او نالۍ دي نو په هغه کې وقتي طور د اوبو سطحه چې کومه ده هغه هم زیاته شي، خو ولې د خطرې یا د سیلاب تر دې دمه پورې څه خطره نشته دی او نه تر دې دمه پورې د نقصاناتو څه اطلاع چې کومه ده هغه راغلې ده. خو که مونږ وګورو نو د بارانونو په وجه باندې چې کم کویانو یا کمې چینې وي نو په هغو کې د اوبو سطحه یو ځل بیا زیاته شوې ده. کله چې خشکي جوړه شوې وه نو د هغې په وجه باندې په دغه کویانو په دغه چینو کې د اوبو سطحه چې وه نو هغه ډېره زیاته لاندې راغلې وه، خلکو ته مشکلاتو، خو ولې د بارانونو د شروع کېدلو سره په دغه چینو او په دغه کویانو کې د اوبو هغه سطحه چې ده نو هغه یو ځل بیا برابره شوې ده او اوس خلک ته په اسانتیا سره هلته اوبه چې کوم دي نو هغه میلاویږي. د دې سره که مونږ وګورو نو د زراعت ماهرین وایي چې دا بارانونه د جوارو او دغه شانتې نور کم فصلونه چې دي د هغوی دپاره ډېر ګټور دی او بیا خاص کر هغه علاقې چې په کمو علاقو کې د فصلونو انحصار چې دی نو هغه په بارانونو باندې دی نو هلته کې دا بارانونه د هغه فصلونو لپاره ډېر زیاته ښه دي. خو که مونږ وګورو نو د څو ورځو راسې ګرمي جوړه شوې وه، سخت دوپو د هغې په وجه خلکو ته مشکلات خو ولې د بارانونو کله چې دا سلسله شروع شوې ده نو موسم انتهایی خوشګوار شوی دی او د ګرمۍ په شدت کې کمی راغلی دی.